د خیبر پختونخوا حکومت لخوا د کارکونکو ماشومانو په اړه تر سره شوی سروې کې ویلي شوی په پختونخوا کې د 15 نتر 19 کالو عمر 28 لکه پوری ماشومان دي چې پکې 11.1% یعنی 9,23,314 ماشومان په بیلابیلو کارونو کې اخته دي. دې کې چې کم دی صرف 9% هغه په چایلډ لیبر کې دي، لکه هغه یو چې هغه کار کوي او د هغې اګینسټ چې کم دی پیسې ګټي د کور نه بار دي، د هغه چې کم دی سکولینګ چې کم دی افیکټ کېږي، د هغې سایکالوجیکل او مینټل فزیکل ګروت کمپرومایز کېږي، نو هغه چې کم دی 9% دي او دا 11% دا دي چې په کور کې څه کار کړی، کور کې مېلمانه راغلي، ورشه سودا روړه، سودا یې روړي، یا د کور بل کار کوي، جینۍ وي فرض کړی، استري کړي یا اوبېډه کې کړي. په یاد سروې کې ویلی شوي 80% نه زیات یعنی 9,15,000 1,01 شپېته کارګر ماشومان په پښتونخوا کې په کارونو کې اخته دي او پاتې 1,00,00 1,01 شپېته په نورو کارونو کې اخته دي. د ماشومانو د حقونو فعالان وایي حکومت او نورې غیر دولتي ادارې باید اوس د دې شمیرو په رڼا کې یو واضحه تګلاره جوړه کړي او کارکوونکو ماشومانو لپاره کار وکړي. نو د دغې اړه باندې اوس ذمواري د صوبایي حکومت جوړیږي چې د هغې لاندې خپل سټریټجیز جوړ کړي او ځان سره پارټنرشپس ډیولپ کړي او د هغې په بنیاد باندې ځان لا داسې لارې چارې ولټوي چې زمونږ کوم ایمیج جوړ دی په دنیا کې د ماشومانو نه کار اخیستلو یا د هغوی استحصال کولو یا د هغوی نه مزدوري اخیستلو، نو چې هغه ایمیج چې زمونږ چې کوم نیګیټیو دنیا ته تللی دی چې هغه پازیټیو کې کنورټ شي. په دغه سروې کې ویلی شوي څه 2.5% نه زیات ماشومان په کار ځنګلاتو او د مایانو نیولو په کار کې اخته دي او تر ټولو کم 10% ماشومان د دوکانونو او تجارت کار سره تړلی دي. حکومتي ادارو چارواکي وایي هغوی هم هڅې کوي چې دغه کارګر ماشومان د زده کړو مرکزونو ته ولیږي چې په صحیح توګه یې روزنه وشي. چې موږ خپل پالیسیز خپل چې کوم دی په دې حوالې سره خپل اکټیویټیز هم په هغه رڼا کې وکړو چې مطلب زیات نه زیات ماشومان موږ د چایلډ لیبر نه چې کوم دی نو ریسکیو کړو او دا ان لینک ایجوکیشن سره بل خبر داسې چې کوم نه چایلډ لیبر صاحب خبر وکړه کې بي چایلډ پروټیکشن ویلفیئر کمیشن فلی کمیټډ دی. لیبر ډپارټمنټس چې کوم دی آلریډي زموږ ټول دا موږ آف کلوز کوآرډینیشن دی او زموږ کوشش دا دی چې یاره ماشومان چې کوم په هزارډز اکوپیشنس کې دي، کوم په چایلډ لیبر کې دي، کوم په فیکټریز او کوم په دا کې کار کوي، هغوی چې کوم دی نو پروټیکشن او ویلفیئر موږ انشور کړو. په حکومتي سروې کې ویلی شوی په بیلابیلو کارونو کې اخته ماشومان په ذهني او نفسیاتي توګه اغیزمن کیږي، د زده کړو بې برخې پاتې کیږي، جنسي تیاریو سره مخ کیږي او د صحت سره تړلو ستونزو هم ښکار کیږي. فرید شینواری، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.